يا مبارك مسلمان دا رمضان سلوى إحسان رمضان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد درنو كثونكو يفضل د رمضان المبارک مبارک او عزت مند امیش اغه انسان کامیاب دی په دې میش کې چې هغه دغه قیمتي وخت نه ګټه واخلي او دغه د شهار او رز د الله سبحانه وتعالى په اطاعت کتیری کې نن پروګرام کې هم موږ سره زما محترم درن ملما محترم مولانا حافظ صدر ربی صاحب هغه یو پوسټډیو کې راستر مل معنی دي نن نهي موضوع څنګه هغه دا ده چې دغه د شمار ورزې څنګه کولای شو چې د دینه مونږه ګټه واخلو او دغه قیامتي وخت مونږه د خپل پخپله ګټه کې استعمال کو په همدې موضوع باندې د هغه سره غږیږم محترم مولانا صاحب تاسو ته هرکل راشق رمضان مبارک شنک ټول کال کې دا یو موقا الله تعالی یو انسان له ورکه ا څنګه کولی شو چې د دې نه फायदा واخلو او دغه د شمار او دغه محدود وخت د په خپل فائدہ کې مونږه اراولو الحمدلله و صلوات و سلام علی رسول الله اما بعد محترم قاری صاحب داتې د رمضان میاشت د یو د برکتونو او د خیر او د الله تعالی د رحمتونو نډه کمیاسته او د مسلمان د لپاره د یو د ژوندۍ یو چانس دی اصل کې خو ټول د د خیر مواسم چې د وختونه چي دي الله جل جلاله په دې امت باندې خاص د رحم په وجبان مقرر کړی دی حدیث دا حدیثی فاکر د نبی عليه الصلاة و السلام چې زماده امهت عمرونه چې دي دا لړنډ په منځ د شپته او داویاو کې عمره امهتي مابينه 70 70 او زماده امهت عمرونه دا ډیر کم دي د په خانو امتون په نسبت باندېアルバتا دا چې دا غي د چا زر کال او د چا نه هسا وکاله به چا ته سوا کال د چا درې سو کال درې سو کال به بالکل د سیو چې په زواني کې ولمرش چې د درې سو کال عمر په نو تدې عمرونه کم دی خو الله جل جلاله د دې پرې وخت کې د دې وختونه د تورکړې د دې تایمونه ورکړې چې هغه کې په ډېر کم عمل باندې ډېر لوی اجر الله تعالی ورکوي دیو تا ډېر لوی کمایکه ولې شي نه سن او دا د دې دی د علاقې په تجارتونو باندې او سوداګرو باندې چې د تجارت یو موسم راځي یو وخت راځي یو سیزن راځي نو هغه ته د مخکې نم تیارې ک یو هغه وخت کې ډېر کو شوشو محنت کوي چې یره د موسم زمانہ د سیزن زمانہ ام دسی عادی شکل باندې تیر نشي یعنی زه باید پدې کې دسی غټو کم چدانو رورځي پدې کې زه دا غي تدارکو کم نو رمضان هم دغه یو موسم دی چې الله تعالی د مسلمان تور کوي پدې کې ډېر اکمنې کی ډېر کم صالح عمل الله تعالی په نسبانه ډېر لوی اجر مستحق ګرځي ام دا وجه ته چې د مسلمان د پاره د دې وخت غنیمت ګڼل پکار دي عظمی استفادہ د دې وخت په بلد باندې تیرېدل نه دي په کار هغه مشهور حدیث دی چې امام طبراني رحمه الله دا حدیث روایت کړی دی نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي چې ما ته جبريل راغ او هغه درې شینه پېښ کړل درې کارونه او دا درې واړه کارونه ډېر د سوچ او د فکر ور کارونه دي چې په دې باندې سره توجه وکړي و جبريل مات ویلو چې هغه څوک چې هغه یو د خپل والدینو نه د دې په زندګۍ کې د تملاو شي ادرکا احد ابويه یو د مور او پلار نه د تملاو شي او د دې په زندګۍ کې هغه ژوند دی فمات ده, ده مرشي فلم يدخل الجنه او ده جنت تداغې د خدمت او داغې سره د بر او د احسان په وج باندې نه وځي جی نو دا کس د اني د دې مستحق دی د لر لوی توانې وکاو او په دې باندې دی لعنتی نبی عليه الصلاه والسلام او فرمایل چې امين اني د جبريل عليه الصلاه والسلام په دعا باندې امين وای يعني دي دي وبخي حديث كباكي دي سيرازي فَأَبْعَدَهُ اللَّهُ دلعانة لفظ ندي فَأَبْعَدَهُ اللَّهُ الله تعالى دي دخل رحمتنا لريك أو لري ديك عليه السلام بدي يباني آمين وواي بل جبريل عليه السلام والسلام جبريل جي آغا تسوق چه رمضان دتا میلاوش د رمضان میاشت ته د صحت او عافیت باندې رمضان فمات فلم يغفر له د مرشي او د ته رمضان په وجه باندې د فابعده الله الله دخل رحمتنا خپل رحمت سلام ما ویل امين الله دې دا او دریم جبريل عليه الصلاه والسلام فرمایل چې ا راڅوک چې ستانم نبی عليه السلام ته ویل چې ستانم دغه په مخ کې یاد شي صلى الله عليه وسلم او دا انسان په تابانی درود ونه وای او دا مرشي او جهنم ته نه نوځي فابعده الله الذي تدخل رحمتنا لريك نبي عليه السلام وفرمایل چې آمين په دې دعا باندې آمين وي نو ګورئ چې نبی عليه السلام په یو دعا باندې آمين وي او دعا کوم کېم څو کی د الله تعالی تر ټولو ډېر مقرب ترین پرشتہو ملائک جبريل عليه السلام هغه د انسان ته خيري و کی او نبی عليه السلام په آمين وي نو سم خل له چی دا به د الله په نسبانه د دعاو څومره مقام لري بالکل عام حالات کې سره چې سوني کې انسان خلکو یا روی خو دې ته تکلیف مره صحیح اسنه خير درته وکړه او بیا دې عزیما فرشتو اه نو هغه درمضان په بارکه نه د رمضان ټیم د هغه د اهمیت هغه د دین معلوماتي چې انسان د پاره د مغفرت یو سبب ده خدا مغفرت د هغه د اسباب په دی رمضان کې بیخپلول پکار دي چې هغه طرف ته سړې لړ شي هغه طرف ته مخکشي الله تعالی غفور الرحیم ذات ده لیکن د بندنه ام د د مغفرت طلب وکار دی نو د رمضان دا موسم د مسلمان د لپاره د یو بهتري چانس دی د الله تعالی د رحمتونو د حاصلولو د الله د طرف نه د بخري او حتی جنت ته د دا داخلي دلو هاغه حدیث پاک لري نبی عليه الصلاه والسلام چې د رمضان په پا هر شپه کې تعالی تعالی د لپاره او تاقات ووري یعنی د ورنا ازادي دونکو خلق کی. حرشبا. حرشبا. حرشبا اعلان کی هرشبه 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 د دې اعلان کیږي چې پلانې د ورن خلاص پلانې د ورن خلاص پلانې د ورنا آزاد شه نو چې انسان په دې شپو کې په دې ورځو کې د مهنته تو کې چې په دغه لیست کې چرته راشي نو د دنیا او آخرت کامېابې لري انسان په ور خقيقي د وژنه دا د مواسم دا عادي ندی زمنګ دا پار زمنګ په پا زندګۍ کې دا د معمولې مو وسمونې ندی موملي وختونه ندی ینه د دینه اعظمي استفادہ وکړه خپل وخت په فارغه شیانو باندې تیرول یا په اسې ګب شپ باندې تیرول یا په چکرو باندې تیرول دا د مسلمان ټیم اصل د مسلمان دا ټوله زندګي دا د یو بهتري نه سرمایه ده چې د آخرت پر ورځ باندې د ته پوسګيږي انسان او بیا در رمضان هر سکند او هر وخت د دې قیامت انسان بیا نشي پیدا کوله کله چې رمضان تیر شي نو د دې وخت هغه چې په دې کې دی هغه الله د الله حضور تعالی بیا بیرته دا نه واپس کیږي انسان ژوند گئی تا او کې دې چې آئنده کال ته د دې ګارنټي نشته د دې ضمانت نشته چې انسان ته د بیا رمضان ویلو شي ډیر خلک د سيتي چې هغه د رمضان نمخ کې په ارمان دی چې مونږه د رمضان ته ورسیږو لیکن غیر رمضان ته نه دي رسیدل وفات شي ويدي يا دسي خلک دي چې په تیر رمضان کې زمونږ سره و خو په دیر رمضان کې زمونږ سره نشته يا دسي خلک دي چې په تیر رمضان کې خې عبادتونه وکړو لیکن په دیر رمضان کې د د شفاخانه په سپینو بسترونو باندې پراته دي بیماران دي او دې پرمان دي چې کاش کې چې الله تعالی تمي و سجده پروخ صورت باندې لګاولي نو مونږ ته الله تعالی دا, دا موقع راکړې دي دا وختونه راکړې دي صحتونه راکړې دي فارغه وخت یې را لرا کړی دی د سې ده بهترين د خیر او د د د د سعادت ندک وختونه راته نصیب کړي دي د دې وختونو ضایع کول او دا په غلط باندې تیرول دا واقعان چي یو د یو مهم سېزن فوت کول دي د ځانه یو فرصت د ځانه فوت کول دی او د لاس ور کول دي فهم دی واجب باندې د دې په هر وخت باندې باید مسلمان سوچو کی د دې کشپره رمضان کش پد هم یو بهترین وخت د الله د عبادت لپاره د الله سره د زیاتو د نیاز لپاره قيام الليل د شپې عبادت کول ودریدل الله تعالی ته د الله تعالی د کتاب تلاوت کول پاږي تدبر او سوچ او فکر کول د الله تعالی په مخلوقاتو کې په د کائناتو کې په خپل ځان باندې سوچ او فکر کول چې زسمره مقصر ام د الله تعالی په حق زما څومره خطاګانی دي او زمما څومره کمزوريانه دي څومره ضعف مې له او بیا زمما څومره حاجتون دي الله څومره ضرورتونه دي دغه ضرورتونه ده الله په مخ کې کی دي الله ته عرض کی الله ته پیش کی دغه حاجتون الله تعالی ته پیش کی د خپل کمزوري الله تعالی ته پیش کې انسان پدیش پکې غ حدیث پاک د نبی عليه الصلاه والسلام چې په شپه کې یو ساعت ته یو وخت لا يوافقها عبد المؤمن چ یو <شيومو> مؤمن بند د اغه سره نبرابریږي نو موافق کیږي چې د الله نه یو شی سوال کوي مګر الله به ولا ورکی الله به ولدا دعا قبول کی وذلک کل ليله او دا سعادت شته د اجابت د په هرش پکښته دي نو بیا د رمضان شپه د برکتونو شپه دي نو د دې شپه نه اعظمي استفاده او د ورزونه ورز کې اقلنا غقالو لیته یو صنعته واخ ور کول کوم چې د غرمې خوب ده دا د انسان سر ډیر پدې کې عادت کوي چې د شپې الله تعالی ته و دري او په اخلاص باندې و دري کی بعض انسان دسی چې ستړی شي خوب هم ولاړی داخه خبره ده دا د خپل زنده پرایو څه حاصله ول لیکن پر غبط باندې عبادت کول د بدن په نشاط او د بدن په آرام باندې عبادت کول الله تعالی ته د ډیر لوی مقام ده دي انسان ته دی پدې کې ډیر لوی خوند میلاوي کی پدې باندې اهتمام کول دا رقم په اذکار وباندې پدې روژه کې اهتمام کول یو سړی دی بوذف دی مامور دی د حکومت یا په یو ځکه یو مسؤلیت د ته حواله شوې نو هغه مسؤلیت په سਹੀ طریقې باندې په رمضان کې ادا کی دسی ونه کې چیر اعظمخه روژه دا او نا وخت کار تلاړ شي د روژه په باندې باندې یا د وخت د کار نوزي د روژه په باندې باندې یا د کار پزکه د استراحت او آرام کوي په دې بانه باندې چې زموږه روجا نو روجا دا د امانت درس انسان توري کوي چې په هر کار کې باید د امانداري وکي امانداري وکي په خطرې کې باندې خپل کار او خپل ډیوټي ادا کړي او او دا کوم وختونه چې الله د عبادت لپاره درته میسر کړي دا غینه ته اعظمي استفاده وکړي د دې لپاره چې بیا په آینده کې ته ارمن نه کې او د دې لپاره چې درمضان نه په دې شکل باندې ونه وځي چې درمضان هغه فواید ته نه حاصل شئ چې جبريل علیه السلام ما عرض وکه حدیث د نبی علیه السلام چې هغه فرمایي چې هغه څوک دی الله د خپل رحمت نه لري کی چې رمضان د په ژوند کې د تمیلاو شو په رمضان کې د داخل شي په صحت عافیت او د دې په وجو باندې د مغفرت نصیب نشي بالکل صلی الله تعالی عز وجل اجر درک محترم ناظرینو څنګه چې موږ تاسو غواړو درل چې رمضان المبارک دا دا لګ وخت دی او لګی ورځی کامیابی انسان غوړه د دی دینه फायदा واخلي او د خپل اغه زندگی چې هغه به همیشه زندگی دا هغه پدې لګ وخت کې هغه خپل برابرې کی نبی عليه السلام او حدیث څنګه شیخ سبو فرمایي چې عمره د انسانانو ډیر زت کم دی او سر کراغلی دی چ نوح علیہ السلام روانو په یو مقبره باندې ته رسید. په بډیزانه نه ویل چې جړلې خبر تنهسته. هغه ته پوسو کې چوبلې جړلې و چې دا زیم ډیر فزوانه کې او پات شو. دریسه وکاله عمر او پات شو. نو نوح علیہ السلام مرته فرمایل چې د دې یو امت را روانه په اخره کې چې دا هغه عمرونه باندې 500 شپې ته او 1 کالې. و دې زنا نه ورته ویل کې چې ترته ما ته پته ولګي چې زما عمر 500 شپې ته او 1 کالې ده. نو زبر د ټول مردا الله تعالی عبادت کوي پس چې ده کله تعالی ته تیر کوم نو مونږه تاسو رااله تعالی بیا کوم ورنه رااله کوم راکړې دوه بل طرف ته د دوی موقعه او دوی موسمونه مونږ ترا کړې دي چې پلګ واخه مونږه په زرهاو کورونه د عبادت نه امزېت عبادت مونږ باغ کې کولې شو او هغه دغه ورځ شپې دي ورشه ته وقفه اخلو بیا ساس حضور ته حاضرېږو مونږ سره اوسې

سلو احسان د لا صبح انا درمزان مبارک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم په رمضان کې درمزان دوره زو د شپون او دغه وخت نه फायदा غوښتل پدې زبانه رگیو محترم شیخ سیبر نور داسې کوم اعمال دي چې سره یو له شي شغه په دغه روزه کوي وکيو د دا قوالخ نه ګټه فائدو وچته کی اصلن دا ټیم چي دي دا د انسان په واکه و اختیار کې نه دي جی بالکل وتون کې ده تلون کې ده دا حسن بن بصري رحمه الله قواله چې دا هر ورځ چیرې وخی جی او دا نور رخ کارش نو دا ورځ اعلان کړي دي بني ادم ته چې ابن ادم إنما أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد فتزود مني فإني إن مضيت فلن أعود إلى يوم القيامة هذا إيه آدم بجيا هذا آدم زيا إنما أنا خلق جديد زيو نوى مخلوق من الله أو عمل بان شاهد أو غوائم نایوه تو خطا راکه ځان د پارا زکه چې زې ستا د ژوندینه یو زل لاړم نو تر قیامت پورې به بیرته واپس نشم دا هر ورځ چې د الله حضور ته لاړش دا الله نوې مخلوق دی زمونږ د لاسه ووزی نو څه چې په دې کې کړی دي کې خم کړی دی او کبدم کړی دی دا د ورځې د ځان سره راجا مکړم او تر قیامت په ورځ باندې د الله په دربار کې دا زمونږه اعمال باندې شاهد او ګواارې دا رمضان ورځ شپې ان شاء الله ولې ډېر لوی مقام ور کړی دی الله په دې ځ باندې ډېر بهترين وختونه دي د مسلمان لپاره هرش په د پدې خاطر باندې چې دا بنده او دا انسان متوجي غافل نش هرش په د الله تر په اعلان کیږي د بنیادم تا یا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اقصر اذا خیر طلب ګارا اقبل نور مړهوند لاړ نور ام مخ کې لاړ شه دا خیر پټالب کی نورم دا د خپل شوق او د خپل میناو محبت د خیر سره زیات کا د خیر طرف ته وړاندې شه ويا باغي الشر اقصر ادا شرط طلب ګارا د شرط طلب کول کیه کوتاهي وکړ په خپل طلب کی راو ګرځه مخ کې مزه دا, دا الله د طرف یو اعلان کیږي انسانانو ته نو دا الله د دې اعلان قدر د مسلمان د لپاره پکار دی د دې پټقه ځباند عمل کول پکار دی پر رمضان کې هغه اعمال چې پاږي باندې الله خوشالیک هغه عملونه چې پاږي باندې ډیر ثوابونه انسان ته ميلاوي کې پکار د چاغه ته انسان متوجي وسی غوړې دا د مسکینانو سره مدد کول انفاق د الله په لار کې کول خرچه د الله په لار کې کول دا یو بهترین عمل لیکن دی لیکن په رمضان کې د دې ثوابو نډیر زیاتی کی په خاصه روجادار مسلمان ته افطار ورکول حدیث پاک کې راځي چې یو مسلمان ته افطار ورک نو د دې لپاره دومره اجر کیږي لکه څومره چې د روجادار ته الله اجر ورکړي هغه ته هم الله اجر ورکړي خود دو اقوم رضات اجر ورکه الله تعالی به دې حدیث په مصداق کې بعضی علما دا وی چې دا افطار چې په یو ګټو وبانیم با کې د ریشي چا ته ورکی په یو کجورا وبانیم کېږي او شیخ الاسلام ابن تیمره رحمه الله فرمایي چې تشبعه چي دا مسلمان راجدار ته موړ کې یعنی دومره خوراک ولبرابر کې چاغه پدې باندې موړ شي د دې بیا اړتیا نه چیلاتې په خپل کور کې نور وروړې موخه د څه خپل مسلمان او ملګرو لا صالح خلکو لا افطار ور کول او د خپل روجا د دې ثوابونه نور هم پسی زیاتول یو <متحدث> <متحدث> سره به و روجا ونی سي خدای تبا الله د سلو روجو ثوابونه ور کی <متحدث> همدغه <متحدث> طریقه دغه لارره چې لا. <متحدث> مسلمانان ته افطار ورکه بیا د دې سره سره نور د مسلمانانو سره د خو اخلاق او مظاهره کول د مسکینانو د محتاجانو سره هغه خلک چې ته اړتیا ده هغه سره منډه ترړول د یو مسلمان حاجت ده د یو مسلمان کار ده ضرورت دې د هغه سره پدې کې مدد کول د قران کریم تلاوت کول د الله د کتاب سره خپل تعلق زیاتول د د خیر په کارونو کې دلچسپي هغه ستل او مخ کې تل بالکل یقینا چې تاسو دې رحسته خبره وکړله تعالی تعالی اجر درک او الله تعالی چې انسان له بدله ور کوي ام په معمول عمل باندې الله تعالی ډېر هغه ته بدلی انسان ور کوي یو اثر کې راغلي دی محترم نبی رحمت الله والسلام تباځ صحابه نبی اسمو ذکر وکړو کوم چې د سیده مخکونو متنونو د چا بازار کار عمر او د چا بازار نهه سو کال عمر او تسو کال عمر به نو باي صحابه هغه وو پس خدل او ارمنه کو چې کاش زبنګم سريرو مرونه وي چې مونږه د خپل زند پرم ډېرځته هرې کړه د الله تعالی بندګم په دې کې کړه نو الله سبحانه وتعالى د ليله القدر دی مطلب ورکله او اغله خير موسمونه <تصفح> الله تعالی دی مطلب ورکله چې ایوازه ليله القدر الله تعالی څنګه فرمایي ليله القدر خير من 1000 شهر زه رو مهشتونه د دې وېش په عبادت د الله تعالی په بهترین دي او به دغه ورځ شپه عبادت راول او په قبر شپ کې او په عبادت کې راول او امید کول چې الله تعالی ما او بخي نو دا د کمق لسوي کار دی والعاجز من اتبع نفسه هواه وتمنى على الله عاجز انسان او کما انسان هغه دی چې کار نه کوي او امید نه ساتي چې الله تعالی به می او بخي ربو جن سوره حققا الله تعالی فرمای کله چې الله تعالی د نه کانو خلقو لعمل نامي په خیر اس باندې ورکي الله تعالی بوله دا زیره ورکي چې کولو او اشربوا هنيئا بما اسرفتم في الايام الخاليه کم کارونه چې تاسو په کوم ورځو کې کړیو هغه ورځ چې هغه انسان الله تعالی کوم وخ ور کړو کوم ورځي ورکړي هغه خالي ورځ د الله تعالی په اطاعت کې تیر کړی نو دا هغه په بدله کې الله تعالی و چې مون تاسو له ما تاسو هغه څه درکړي چې هغه استاسو په خیالو په ګومان کې هم نو هر انسان کوشش کوي خو کامیاب انسان هغه دی هر انسان د ورځ ډکې کامیاب انسان هغه دی چې هغه د ورځ د اتره په اتحاد کې تیري یا هر انسان انک کادح الی ربک کدهن فمولاقیه کامل انسان او پوی انسان او خیر انسان هغه دی چې هغه د وخت نه ګټه واخلي د ورځ شپه د یو سکند یو منټ د زمنګو ساسره د الله سبحانه و تعالی ترپنه یو امانته یو نعمت دی چې الله تعالی په موږ او تاسو باندې کړی دی او تاسو باندې کړی دی تاسو موږ او تاسو دا ورځ تیریږي بالکل که انسان دا په خیر کې کی تیری کیم تیریږي او خو په شر کې کی تیری کیم تیریږي کی. بالکل همدا حاصل خو که ګټه تی وخرینو دا ډیر لویه फायदा انده کې مده په دیوانی په خیمان نه کوي واخله بالکل ا بس خلک هغه د دغه وختنه د خپل د ملګرو سره د ملاقاتونو د پاره او دغه سره د پټین جوړولو د سهارا پور دغه پګب شپ کې تیرې او به لا غنروسه سهار ته بیا مرنځي شه بلکې سهار منظمې پاتې شو دي شه دغه مخ کې هغه رمضان راځي ګره د ماخام پرې ودی دغه خلکو ته لګيو نصحته او اوکه اصلن د رمضان دا ټیم د دې لپاره نه دی چې د دې د دې کړه شي جی بلکې د دې تیر کړي شي فقط سات دې پګې تیر شي د دې مسلمان مسلمان انسان د پاره غو کو ځوان ده او کو بډا ده او کو نر ده او کو خزل داغه د پاره دغه ټی وخه الله ور کړل نو دا په بیزه سعید ملاقات خپل ملګرو سره د خپل خپلوان سره د سلی رحمه دا نو مسلمانانو په منځ کې بای دای د سینې د شه رمضان کې د دا کارونه ټول پری خوللی شي زمنګ د دین د اصله په خدا طریقه او چا غيبه مکمل د عبادت ترپ ته پدی میاش کې ور مخکې کېدل پدې کې د بیمار تپوس کوله شي ته پدې کې د اوراشه درشه د مسلمان سره تکوله شي دا جائز دی جي. بلکه دا یو خامل دي د خیر عمل دي صالح عمل دي لیکن هاسی د ټیم پاس کولو د پاره راجا مکېدل غب شپ جوړول او بیا بازي خلک د څه دي چې هغه په ناروا باندې غب شپ د دې برابر کې ا ټیم پاس کی مثلا بازي خلک په کې تاسو نه کوي زوانان یا داسې نور منکرات او نور داسې کارونه د دې خپل نفس کې یو انقلاب او یو بدلون راوستل په کاري د رمضان په وجبان دي اغه څه چې د رمضان نمخ کی دی وجه نبی علی السلام فرمایي ولا یکن یوم صومک و یوم فطرک سواا ستاد بوزي او دروجي ورز باید برابر نه دی دا ستاد نفس او ستاد عمل او ستاد کار باید دروجي په ورزو کې د بوزي د ورزو نه بالکل متغیر دی د دې په وجبانه بستا په زندګۍ کې انقلاب راځي او بدلون براځي او د خیر طرف ته تمخ کیږي بالکل یو روایت کې دا مراغلی دی چې کله ستاد روزیو ورځ نه بیا چې تاسو تا غوونه دې هم راځي تاسو سترګې دې هم راځي تاسو خوره دې هم راځي بلکې ټول بدن دې دا روزي صدا نه چې بس پراته پره را کو دو دغه نه بند کړی دا اوبداشن روزل اتره تاسو حاجت منل لري الله تعالی دا اشن روزي ته حاجت منل لري چې مللمیا دا قوله زور او الحمدلله دې کړه حدیث مکه صبحان کړه حمد محترم اورون اوسبن ګو استاد سي پروگرام پدې پر ځوانه سره ترسره شي مننه <ماننقو> کو استاذ نړیرا محترم شیخ صاحب الله تعالی تاسو کومره او علم کی برکت پیدا کی انشاء الله در پر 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 روان پروگرام باندې موږ تاسو په لاته و نصبارو الله تعالی دې وکړي چې دغه وختونو زموږ واسطه د الله په ایتحاتو او پرمرداری کې تیر شي روان پروگرام پوری د الله تعالی په مان سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته چا مبارک دې مسلمانانو د رمضان مبارک احسان संद सुबान द रमज़ान मुबारको